نو ډیر خلک روجنی سي مونږ نه کوي د دغې روجې هیڅ قسم فایده نشته رې ځکه چې ته مونځ نه کوې نو بنا په یو قول باندې ته کافر شوی. ډیر خلک داسې مونږ لیدلي دي پښتانه دا ګورې روژه ماتول کفر شماري. یو سړی که مونځ نه کوي که نه خیر خیرت دی، لیکن چې روژه څوک خوري پښتانه ورته کافر وایي. حال دا دی چې د روژې په خوړلو باندې څوک کافر کېږي نه، ګناهګار دی، غټ ګناهګار دی. او د مانځه په پرېښودو باندې د سلفو قول دا دی چې دا کافر کېږي. پښتانه کوم شي ته چې سلفو کفر ویل هغې ته کفر نه وایي، او چې کوم شي ته سلفو کفر نه ویل هغې ته کفر وایي. نو ډېر خلک مونږ لیدلي دي هغوی په رمضان کې روژه نیسي مونځ نه کوي. مونږ یو پیرې یو ځای ته تللي پروګرام لا نو روژه ماتي ټیم دی روژه مونږ ماتوله په دې کې څه کسان دي هغې څه پروګرام کړی. دا یو کس مشر سړی دی، ښه ګیرې هم دی، ګیرې هم په مخ ته مشر سړی. تا ویل چې ګنې دا ښه پوره پوهه سړی دی، ښه پوره عالم دی. ابل کس څه وایي هلک وایه که مونځ کې وکړه مونږ خو لاړو ګورې مونږ خو تک تیار نه وایي او روژه ما تکلې نو دا روژه یې څه نیولې ده؟ دې روژې څه فایده ده؟ نو ډېر خلک روژه نیسي مونځ نه کوي د دغې روژې هیڅ قسم فایده نشته رې ځکه چې ته مونځ نه کوې نو بنا په یو قول باندې ته کافر شوی. ستا روژه هیڅ فایده نه کوي. کافر چې روژه نیسي